دو شیدونه مستا جون چینج کوي او دا به تا دولتمند کوي دو شیدونه خدا ډیر امپورټنت دی یو دی ټایم او یو دی انرژي دا شی دی انتظار نه کوي دا روان دی ټک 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 دا نه کوي انتظار دا نیولې هم نشي دا بیا هم اونچ نیچ شته انرژي بیا هم اونچ نیچ شته ملکونه لکه افغانستان پاکستان بنگلادیش سریلنکا په دې کې د ډیجیټلایزیشن د 2019 د کووډ نه پس یو ډېره غټه خلا جوړه شوه کاروبارونو خپل ضرورت وکتو چې که دوباره داسې چلو شو نو بیا به موږ څه کوو نو لہذا هر سړی د خپل مارکیټینګ سټریټجی بدله کړه چا ګودامونه ګودامونه ختم کړل امازون په خپل چې کوم ګوډاون زی پای کې دنه رولز او پالیسیز چینج کړل غټ غټ مینوفیکچرر چې کومو چا به چې پروډکټ جوړول لکه تاسو ته چې ما د څلورو انډسټریانو خبره وکړه چې اګریکلچر مینوفیکچرینګ ایکسکیویټینګ اینڈ سروس دی انډسٹری د کووډ نه پس خپل ځان بالکل روس انډو لارې بدله کړه او دوی جدید انداز اپناو کو د پروډکټ د خرڅېدو او پای کې جدید ترین انداز دی ډیجیټل مارکیټینګ تاسو سره د انرژي انرژي شته کنه جی ړانده کڼه خو نه او وخت هم درسره شته نو ټایم اینڈ انرژي اف یو انویسٹ یور ټایم اینڈ یور انرژي آن دس پروڈکٹ وٹ وی کال اٹ ڈیجیٹل مارکیٹنگ نو تس کے چ یو ایکول ٹو انویسٹر ہو ہیز منی دس از یو از ایکول ٹو انویسٹر یو سڑی سر 1 بلین روپیز ستا سر 1 بلین روپیز ایکولنٹ اسکل ہے دا اسکل چې کوم دی دا دولت مور دا دا اسکل جوړیږي په ټایم او په انرژي باندې کدا په صحیح طریقه باندې په دې سمت باندې ولګیدا ډیجیټل مارکیټر شوې نو تا ځان برابر کو د یو کاروباری دولتمند سړی په مقابله کې او به پیسې نه لګي ستاسو په 1 روپۍ نه لګي موبایل در سره دی یو هیډ سیټ واچوا هیډ فون تارو لگاوا په یوټیوب باندې دونه زبردست لیکچری پرتی دي بلکہ تر دین یو قدم مخ کی رات لے شی تو پا udemy.com باندے udemy.com دا اولی کئی سان سرا پا $3 یا پا $500 برتا یو خک کورس ملاو شی دا udemy.com او دام پر دے یوٹیوب بس غردہ دو شیدون غواڑی وخ You have to invest your pure energy. You have to invest your pure energy. Energy and time. Ye time, energy, digital marketing par lagaoge, to aapke paas aayegi skill. Kya aayegi? Aur skill jo hai, ye daulat ki maa hai. Daulat, shohrat, izzat, martaba, maqam, skill ke peeche aata hai. Lekin iske liye, basharat ye, ki aap apni pure time, اور پیور انرجی اس پر لگاؤ گے